حاجك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني وقل الذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس وبشرهم بعذاب أليم أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله يحكم بينهم ثم تولى فريق منهم وهم يريدون ذلك بأنهم قالوا لا تمسنا النار إلا أيام معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه وفي كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاتل ويحذركم الله وتقولوا إلى الرسول. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلم الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله يحب العباد. كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل اطيعوا الله والرسول فان تولوا فان الله لا يحب الكافرين. ان الله اصطفى ادم ونوحا وال ابراهيم وال عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. اذ قالت امرأة عمران رب اني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبلني انك انت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب اني وضعتها انثى والله أعلم بما وضعت وليس ذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وانبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك وصفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين ذلك من أنباء الغيب إليك وما كنت أقلامهم أيهم يدخل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة من المقربين ويكلم الناس في المهد وكان من الصالحين. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يحب ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسلا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فانفخوا فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله وشهدنا مسلمون ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فيعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم الله لا يحب الظالمين ذلك
نتلو عليكم من الآيات والذكر الحكيم إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون الحق من ربك فلا تكن من الممترين فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم أنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم فإن تولوا فإن الله أعلم بالمفسدين. سورة آل عمران مضمون په اعتبار درې شیو. اوله حصہ کې اثبات د توحید او هغې کې درې شپېته آیاتونه وو. اوله حصہ درې بابونه وه. اول باب کې 18 آیاتونه او پای کې شپږ اهمې خبرې بیانولې. و دې ځای نه شهد الله انه لا اله الا هو. د دې ځای نه دویم باب شروع کوي د اولې حصې. په دې کې هم شپږ خبرې بیانوي او دا تر 25 آیات پورې بیایي. دی دویم باب کې شپږ اهمې خبرې. اول دعوت توحید او پاغي باندې ادله او ثمره د دلایلو. بیا دویمه خبره دویم جواب د شبهې د نصاراو چې نصاراو د شبهې جواب کوي چې تاسو وایي عیسی علیه السلام ته الله ابن ویلي دي نو دا د الله زیه دی. واغی جواب کئی چی عیسیٰ علیہ السلام تا اللہ دا سامنا ابن ملی دا 10 من البغات دے باغیان دوزان میں جوڑ کری دی. او بیا ورسرا یو خبر تفصیل بکو. شاہد اللہ شہادت پا مانا دا بیان باندے راضی پا مانا دا حکم باندے راضی فمانا دو وسیعت باندې راضی. نو دلته مانا حکم چې حکم کوي الله بیان کوي الله. شاهد الله انه لا اله الا هو. حکم کوي الله بیان کوي الله چې شاندار نشته حاجت سرګونکي بغیر د الله نه. والملائکة اولو العلم قائما بالقسط. او ملائکہ اولو العلم خواندان دے علم قائما بالقسط. پدا سے حال کے جدا گوائی لڑو پہ انصاف. نشاہد اللہ انہو لا الہ الا ہو. بیان کئی اللہ حکم کئی اللہ یعنی دلیلی وحی ذکر اللہ وحی ندی والے گنینا بیانی دے کڑے. والملائکہ او دا دلیل نقلی من الملائکہ چھ ملائکم دا بیان کئی. وَأُولُو الْعِلْمِ خواندان دے علماء دلیل نقلی من العلماء قائما بالقسط او دا دلیل عقلی. صدا سے آلگے شدا گوائی لڑا با انصاف. دا گوائی دا عقل برابر دا عقل سلیم برابر دا گوائی. دا عقل سلیم چل چاہی نام بدی پوئی گی چھ خالق دا دین دنیا دا دین مخلوق سوکشتے یو ذات شتے. اونا حاجت سر کول والا حاجت پورا کول والا دے. لگا الباردو تدلو البعیر پچا دلالت کئی پوخو چھ پلارا کی پچی نو دلالت پدی کئی چھ پدی اوخ تیر شوئے دے. نو دا دنیا چھ چاکی عقلی او گوری نو دا دلالت کئی پدی چھ ارزاد سے چھ حاجت روا دے. او دیو جنا احکام الہیہ اغد عقل سلیم برابر دی.
او دې باندې شاه ولی الله رحمت الله علیه حجت الله البالغه کې ډېر تفصیل کړی داسې امام ابن تیمیه رحمت الله علیه دا کتاب د درء و تعارض العقل والنقل چې عقل د نقل برابر دی درء و تعارض العقل والنقل امام ابن قیم دا غی بارہ کی وی فقرا کتاب العقل والنقل الذي فقرا کتاب العقل والنقل الذي ما في الوجود له نذير ثاني زمان استاذ کتاب العقل والنقل گورا شداغی نذیر بل نشتے پا دنیا کے قائم بالقسط پدا سیال کے چدا گوائی اولارا پا انصاف لا الہ الا والعزیز الحکیم سمرد دلائلو نیشتا دے آجر سر گون کے بغیر دے اللہ نا غالب حکمت والا دے ان الدین عند اللہ الاسلام یقیناً کامل دین پنید اللہ باندے اسلام دے دین کامل اگر دین اسلام دے نور دینونا منسوخ دی او دین اسلام کامل دین دے شیخ القرآن اللہ دی برحمتون اولیگی پخوا دیر میدان کے شیخ القرآن لا شاگردان دعوت ورکڑے ہو آج زمانہ کی دا صوفی محمد ادا یوسو شاگردانو او دا اولو شاگردانو نو شیخ القرآن تلیو چی واپس رات دری رازیال دی تیرے کرے بیانو نیو کردو دلال کلی حاکم اگر شیخ القرآن پولیسی و دردرونے و دا گاڑی نے کس کو دا بس نے کس کو شیخ القرآن وی جلال ما پولیس والا بودلم حاکم ناستو ما سلام واچو حاکم سلام وانغستو آپ گورسائی ناستو چاپیرا گورسائی پراتیوی خلق گلدارو ویزو چلالم زم گورسائی کے ناستم تکے ناستم حاکم سے بھی ارساد غلو سر راوچت که ما تیوی تولی دی علاقی تراغلی ایمار دایی چه ذکر آغلیم چه ز پاکستانی مودا پاکستان دی که پاکستان نیه نبی اما تاوائی چه زورتا ویزا لگو ما او که پاکستانی تحرزات اتلو اجازت دی ایمار تیوی چه تا دل دی سوی دایی پا غصہ کی امام حدائی چه ما دل دوی چه دی علاقه حاکم او خلق قرآن نمانی اسی اچت شو اولی من کافریو امام حدائی چه کتا مسلمان ویتا قرآن منن نتبا غصہ نوی کنا ما خودل دی قرآن ویلیو چه تا دورا غصائی خود نی منی کنا ویتا قرآن وی میاو ویزو ملیان راو غارم باز برسرو کے مایاو ٹیلیفونی ہو که ملیان راو غفتل چه ملیان راو غفتل ملیان کے ناستل نوی ما تیوی چه تبدی سرباز اس کے ما بلکل بکوم خود باز دا پارا منگلے سالس پکار دے زبان زمان خبر سیدہ دی بوئی زمان سیدہ نمون لے او کس پکار دے چی اگا بی ادا فیصلہ کو لیشی وی دی لسو کراؤلوی ما چطوئی کنا تخت تعلیمی آفتا سڑے پا دی پوئی کی چدا خبر ٹک دا دا غلطا دا بطا زمان سالس شوئی وی ٹک شوا وی امام مولیانو تاوئی یا مولا پاسے دا وی دے زیارتون نمانی سوحائی بابا نمانی ما کنا وی اگا کین ارمائی چه اول خبر بزکوم وی زی پاس دم او ماوی چه قرآن کی اللہ وی ان الدین عند اللہ الاسلام یقیناً کامل دین بنیز دا اللہ باندے اسلام دے تاتا سو منی وی طولوی چه آو وی مائی دسخطو کئی
وی جنا موږ یې خو منو ما نه بیا به انکار کوي اول دسخط کوي دسخط یې وکړ وی ما ورته وی چې خپه دې دین کې ما ته وښیي قرآن او سنت کې چې کوم ځای ویلي چې سومای بابا را مدد کوي کوم ځای ویلي چې غیر الله به را مدد کوي بغیر د الله نه او زه درته ښیم چې بغیر د الله نه بل څوک را مدد کوي دا شرک دی او دا کفر دی او ما آیاتونه شروع کړل چې ما آیاتونه ووی وی دی غلی وی چې زموږ مشرانو چې کړي دي وی ما حاکم صاحب ته وی چې ته ثالث اوس ته فیصله وکړه وی دی ته وی چې خو د قرآن آیاتونه ووی تاسو ورته دلیل کې آیات ووایئ دی غلی شو وی ما حاکم صاحب وی چې دویمه مسله ما دویمه بالوان چې په دې ودی دسخط وکړي آینه دسخط واغستی دویمه مسله شروع شوه په دې کې حاکم صاحب چای راوغوښته چې چای کېښوده ټول اوس کله ما پیاله له ګوتې نه وړې حاکم صاحب وایي چې دا چای وڅښه کنه ما ورته ستا چای زه څښم ویې ولې ما ته د پیغمبر د سنت دښمن یې زه به ستا چای څښم یولی زه دشمنی مایاو زرالم ما سلام واچو پیغمبری سلام او تا جواب نو راکڑے ویزر کرسائی کی نپاسی دوچو علیکم سلام اس باوس کی ایمان چاہو اس باوس کم و دورا سات پاس کم سورا سات پاس چتا سلام واغس ویزا خیر دے دورا سات پاسی اس کا خویس کا بہت سوچالو دو پا دے میانس کی حاکم سے بغوصہ شو دی مولیانو تا ما ورته وی ته به غوسه کېږې نه ته دې دا حاکم نه ته ثالث یې ولې دې مولیانو ته غوسه کوې نو بیا به مې هغه کلارګه مولیان به مې زړه ورکړل چې دی خبرې وکړي اوږد بحث وچلېده مازدیګر شو دغه ختم شو بحث مولیان در رخصت کې ما چې زما وی چې زه راځم کور نو ورپسې نوکر راغی دې کور ته لاړ چې راغی وی ما ته وی چې زه خو څه نه وم ما به رخصت کړی وي خو زما بوډای مور ده او هغې ستا تقریر اورېده نو زه خبر نه وم هغې ګډه لال کړی دی تاله چې دا مولا به زما مېلمه یي اوس تا خوښه ده که هغه خفه کېږې نو پرېږده ورته او که نه نو ایثار شه ما چې زه ټیک دی ایثار به شمه ما سلطان ما ته سره حاکم صاحب ګپ لګو چې یاره دا د نورو مولیانو ولې دا خبرې نه کولې ما دی مجبور وو دی غریبانان دی مجبور وو ځکه پلار یې مولا و نیکه یې مولا و نو که دی دا خبره کول نو خلکو ورته وایي ستاسو پلار نیکه چې کړي وو دی څخه جواب نه زما پلار زمیندار و نیکه مې زمیندار و ما ته چا دا نشو ویلی چې ستا پلار نیکه دا مسله کړې ده دویم دا د دی مجبورۍ دي غریبانان دي او زه صاحب جیداد یم خپل دغه مې شته زما چاته حاجت نشته ډېر قدر احترام یې وکړه ساري ډېر په عزت زه رخصت کړم هغه حاکم بیا ما تپوسونه به کوله زه بیا اول وخت کې د دې ملګري زما شاګردو ډاکټر معراج الدین نو هغه ته ما وی ته معلومات وکړه نو هغه بیا چې د هغې معلومات وکړ هغه حاکم صاحب ته منجایي وه نو هغه ژوندی و ډېر بوډا و بیا ډاکټر صاحب ما ځان سره کړه زه لړم ورڅخه نو ما ترې په خپله تپوس وکړو چې دا واقعه دغسې وه صحیح وه هغه ما ته ما په خپل ژوند کې دومره زړور سړی نه دی لیدلی او دومره حاضر جوابه او دومره ښایسته سړی ما په ژوند کې چېرته نه و لیدلی څنګه چې ما هغه لیدلی و بیا ما ته هغه ټوله واقعه هغه ومویې ما چې ان الدین عند الله الاسلام نو چې کامل دین اسلام دی نو په دې کې راته وښیه که نه چې پیغمبر پاک چرته زیارتونو لتلی و هغې را مدد کړي وو چرته منښتې او نظرونه د هغې په نوم ورکړي وو
چرته د سنتو نه بعد په جمع دعا کړې وه چرته د جنازې نه بعد دعا کړې کړي ما ته وښیه د دې وجې نه ملا علي قاري شرح فقه اکبر صفحه 11 کې ذکر کوي هغه وایي فلا نحتاج فی امر الدین الى امر خارج من الكتاب والسنه منگا د دین په کار کې د قرآن و سنت میں علاوہ بلیوشی تا محتاج نیو دارنگی کتاب الاعتصام کے دا امام مالک رحمت اللہ علیہ قول امام شاطبی ذکر کرے من ابتدا فی الاسلامی بدعتا یراها حسنتا چاچ اسلام کے بدعت جوڑ گئے آغی تخوئیو فقد زعم ان محمد صلی اللہ علیہ وسلم خان رسالہ دو گمانو کو چھ نبی علیہ السلام پر رسالت کی خیانت کرے ذکر چھ اللہ وی الیوم اکملتو لکم دینکم نبیا غوی کتاب الاعتصام اول جلد صفحہ 29 کے غوی فما لم یکن یوم الدین دینان فلا یکون اليوم دینا کم شے چھ بزمانہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی دین نو فلا یکون اليوم دینا نو اگر من رضی دین نشی گرزے دے زاننے با دین نجوڑے حافظ ابن کثیر پر تفسیر سورہ محمد کی ذکر گئی اگر وہی اما آل سنت والجماعہ فیقولون کل قول وفعل لم يثبت عن الصحابہ فهو بدعۃ آل سنت والجماعت آغا خلق دی چاگئی وئی کل قول وفعل ہر یو قول و فعل لم يثبت عن الصحابہ فهو بدعۃ چاہتا صحابہ نے ثابت نہیں ہوگا بدعت دے لأنه لو كان خيرا لسبقونا إليه ذکر کے بعد نیکائی کار ہوئے نو صحابہ و زمین مخی کڑے ہوئے کامل دین دین اسلام دے او مکمل دے نو بھائی کیوں آئے ہوگا کہ تو دین ہوئے دا پیغمبر صحابہ کڑی دی مبتدین دا تپوس مکو چھپا دی تاسا غصد دلیل دے دا مبتدین دا تپوس کو چھتا دا عمل کے نو دا پیغمبر صحابہ اکڑے ہو کنا دین و توائی کنا کہ دین و تنوائی نو بیا کوا او کہ دین و توائی نو دا دین صحابہ و پیغمبر کڑے ہو کنا کہ کڑے ایمان تاو خیا انہا دینا عند اللہ اسلام یقیناً کامل دین بنیز دا اللہ باندے اسلام دے او خلاف نگڑا کسانو چورکے شو او دا کتاب اللہ من بعد ما جاؤم العلم مگر پس آغینا چرائی دیتا علم بغیم بینہم دو وجہ زدو دینادنا پخپل میانس کے دا حق پرستو سرا زدو دیناد اغسطی ہو او دا زدو دیناد دو وجہ خلاف کو من مخی پدی باندی گنا یاتو نراڑو لیو چه دا زدو دیناد دو وجہ خلاف کرو لگا سورہ بقرہ کی عمر 2013 شروع آیت نمبر 90 او آیت نمبر 213 دارنگی سورہ یونس کے آیت نمبر 93 فَأَتْبَعَهُمْ فِرْعَوْنُ وَجُنُودُ بَغْيًا وَعَدْوًا ورپسیش فرعون اولاگید فرعون ورپسی بغیًا وعدوا دو وجه دشمنا و سرکشاینا بوگا آغا سرکشای او آغا تکبر نیولیو دارنگی سورہ شورا 200 کے سورہ جاسیہ واللسم آیات کی باویان بینہم ومن یکفر بآیات اللہ چاچ کفر گا پایاتن دا اللہ نیاکنن اللہ دزری صاحب والا فائنہا جوکانو گدائی جگڑ گئی تاثرہ والتوہ صداقت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم درم خبرہ فائنہا جوکانو گدائی جگڑ گئی تاثرہ
ورطوا ما غالی خود دا اللہ تا اوا چاچ زما دی تابدار سورہ یوسف کے اندگا سے راضی آیت نمبر 108 راوڑوی یو صلاتما سورہ یوسف آیت نمبر 108 یو صلاتما قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وبيغمبر دا زمان الله أدعو إلى الله راغوان ما خلق لنا الله تا على بصيرة أنا ومن اتبعني بدلیل باندې مزه او سوچ زماری تابدار دارنګ دلته کې وایي فإنها جوکانو کدی جگڑا گئی تا سرا ورطوا مائی خود دا غالی لرا اللہ تا اواغا چاچ زمانی تابدار اواغا کسانو تا چورگے شوی ورطا کتاب والامین و امیانو تا یعنی عربو تا اسلام دما تاسو غالی خود دا اللہ تا نو کدی غالا کی خدا فقد احتداون تاقیق سرا دای بسملار باندې روان شو و ان تولوا قواعد فانما عليك البلاغ بشکا بتا دی رسول والله بصير بالعباد او الله ریلی دنګه په بندګانو باندې ان الذين يكفرون بآيات الله وسنورم خبره د يهودو خباثت ذکر کوي چدا دا سے ناکار او گندا خلق دے چه انبیاء وجل حق پرست وجل ان الذین یکفرون بآیات اللہ یقیننا کسان جای کفر گئی پا آیاتون دا اللہ او وجل بے انبیاء علیہ السلام لربی جرما ویقتلون الذین یامرون بالقسط من الناس او وجنیا کسان جای وینا گئی دے انصاف وینا گئی دو توحید خلقنا چه سوک توحید بیانیو دا اللہ دین بیانیو اگا وجنی او پا دی مغمخ کی آیاتو نوالو لیو رجل مومن اگا اولاد اگا وی وقالا رجل مومن من آل فرمانا یکتمو ایمانا اتقتلون رجلنا یقول ربی اللہ ویا سڑی مومن دا آل فرمانا چه مضبوطو اخبر ایمان با بیان اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ وجنی تاسو یو سڑے چگو ایرر زمان اللہ دے دارنگی سورہ بروج اتم آیات کے وما نقمو منہم الا ایؤمنو باللہ العزیز الحمید بدنو گرلی دینا مگر دا خبرہ چگئی ایمان روڑے پا اللہ غالب استعالی شوی باندے دغسی سورہ مائدہ کی یو کم شویتم آیاتو دغسی سورہ حج کی گن آیاتو نمک مخکرارولو فبشرون بعذاب علیم زیر ورگدئی لبعذاب دردناک دا کسان نیجی بربادی ملون دئی دنیا و آخرت کے اور نبی دی لرسو گندہ دیان علم تر اللذین تنگریا کسانتا چور گشوے دے والتعلقن تا گیلن کتاب یدعونا الہ کتاب اللہ رب اللہ شی کتاب دا اللہ تا دل پارا چه فیصلو کی بمیان زدائی کے ثم تولا فریق منهم پینزم خبرہ تولیان کتاب اللہ چنا اللہ کتاب ناوڑی ثم تولا فریق منهم بیاوڑی او ڈالت دائینا وهم موردون او دیدیا میں شایراس کون کی دا اللہ کتاب شاعت غرغلے اور دا اللہ کتاب ناوڑی اللہ ابن قیم ہوئی نبذو کتابک من ورائی ظہورہم وتمسکو بزخارف الحسیانی ستا کتاب شاعت غرغلو ابی اودا خبروانی من گلہ گلدہ
ذالک بیانهم قالو دا دید وجن چدی وائی وبنرسی منتور مگر یو صورت شمیر وغرهم فی دین ما کانو یفترون او دوکا کے چولی دی لرب دین دائی کے آغا درو چدی جوڑون کی دیا غیلا فکیف اذا جمعناهم شفقم خبرہ اثبات قیامت او تخفیف اخروی فکیف اذا جمعناهم سرنگی حال وی کلاچی جمع گمگا دی لرا لیوم اللہ رے بفیو پاگا رس کی چی شک نشتے دے پاگی کے اب پورا بورگشی یو تن تا بدلدا چی دکڑی ما کا سبت آغا چی دکڑی وهم لا یظلمون و دیبانی بزیادے انکرشی قل اللہم مالک الملک و دیدانا درین باب داولی سے او پا دے درین باب کی دا شپک خبر ذکر گئی سنچے اول دو بابونو کی شپک خبری ہوئی نو دی کے مشپک خبری قل اللہم مالک الملک اولا خبرہ اثبات توحید او باغی ادلہ قل اللہم مالک الملک ویا اللہ تا پوری جخشم تا نخیر بارما مالک الملک بادشاہ دا بادشاہانوی ورگے بادشاہی دا دنیا چال چید خوخشی او اخل بادشاہی دا دنیا چال چید خوخشی و تو عزو من تشاہ و تو ذلو من تشاہ تو عزت ورگے چال چستا خوخشی او تزلی لگے چال چستا خوخشی بیا دکال خیر ستالاس کی دینا فنقصان خیر ذکر کو شر پہ قیاس کو ستالاس کی دی نفع نقصان انکا علا کل شین قدیر یقیناً یہ تو پار یو شبان قدرت والا اللہم قل اللہم اللہم بدی کے دنوحاتو اختلاف دے سی بڑے ہوئی ہو چرا اللہم پاسل کی یا اللہ ہو یار فی ندا حضب شو او داغی پہ وز کی میم پا آخر کرارے شو نو اللہم شو فرا یا ابن زیاد اللغوی فرا و تویو بعض خلق کوئی فرا و تذکوی چھ دے وہ بوستین باندے ناستو خدا خبر صحیح ندا اصل دادا فرائے و تذکر کارن یفرر کلام چھ دبت دشمن کلام دا خصم کلام اغا کٹکو یندہ سے عالمو فرائیو چھ نا دا خبر صحیح ندا دا سو وجنا یو دا دی وجنا چھ اللہم پاسل کیا اللہو یار فی ندا حضب شو او میم داغی پہ وز کرارے شو نو یو خدا چی یا پا اول کی حضب شو میم پا آخر کرارے شو داو دے دویم دا چی دا یاو دا میم خپلا کی تعلق سو دے چی یا حضب شو داغی بزاید میم رارے شو زمین پہ زائد بل لفظ راوڑے شوئے کنا بیادا میمو لی راوڑے شو دائی سے تعلق دے درین دا چیار فی ندا زف کی گی او میم داغی پہ ایواز کی پاخر کے راوڑے شو نو بیاغو پکار دادی چی پا نور اسماؤ کی دا غزیم چی نو تا چاہتا یوسف ما اوریدلے تا چاہتا زیدن ما اوریدلے تا چاہتا بکرم ما اوریدلے چھ پاسل کی یا زیدو پاسل کی یا بکرو پاسل کی یا عمرو او بیا یا حضب شوی یو ایواز کی ممراوڑے شوی نونو زائن کی نکی اسرر دلتی کی در سالورم ادا چرامی میوال دا یان راوڑے شوئی
نو بیا خو عوض او موازنو دواړه نه یو ځای کیږي حالانکه اشعار د عربو کې دا دواړه یو ځای شوي دي لکه واما علیک ان تقولی کلما سبحت او صلیت اللهم نو کلما سبحت او صلیت اللهم نو یا راوړې شوی دی نیم راوړې شوی دی نو هلته خو دواړه راوړې شوي دي دا خبره صحیح نه ده او فرا یا ابن زیاد اللغوی هغه راولګید او دغه خبره رد کړه او دا څلور اعتراضات پې کوي نو بیا اصل کې څه نو فرا وایي دا یا الله نه و بلکې دا اصل کې و الله امه الله امه امه معنی افعل بخیر امه معنی افعل بخیر نو معنی دا یا الله امه یا عرف ندا حذف شو نو الله امه پاتې شو نو بیا حمزه حذف شو د وجه کثرت استعمال نه نو اللهم شو یار فی نداؤم اول کی حضر شو او حمزم حضر شو د وجه د کثرت استعمال لا نو اصل کیو دا یا اللہ امہ مانا دا یا اللہ افعل بخیر اللہ مالا دا خیر کارونو کا نو یار فی ندا حضر شو او حمزہ حضر شو د وجه کثرت استعمال لا نو یا اللہ امہ نا جوڑ شو اللہ امہ چا اللہ مالا دا خیر کارونو کا مالا دا فائدے کارونو کا او دا فرا قول اگا غورا دے دا نور نوحاتو سیبرے دا غی دا قول نا دا فرا قول غورا دے اللہم مالک الملک قائدہ دا نحوی دادا چه معرفه چه معاد شی نو اینی اولا گردی نو دلتے مالک الملک معرفه معاد شوا توت الملک نو چه اینی اولا شی نو بیا خو مانا دا چه بادشاہ دا بادشاہانوی او اگا بادشاہی دا بادشاہانو اگا ورکے چالچ دے خوخشی نو بادشاہی دے بادشاہانو کو اللہ چالا نو ورکی آخو اللہ دے بادشاہ دے بادشاہانو نو قائدہ دے ناوی اگا اکثری دے کلیہ ندا دلتی کی چھ معرفہ معاد شوی دا نو اینی اولا نگرزی او قائدہ دے ناوی اکثری دا کلیہ ندا نو مانا دا قل اللہم مالک الملک وَيَا اللہ مالا دا خیر کارونو کا بادشاہ دا بادشاہانو تو دل ملکا منتشایو ورکے بادشاہی دنیا چالچ دی خوخشی وَتَنزِعُ الْمُلْكَ مِن منتشایو او اخل بادشاہی دنیا چالچ دی خوخشی ایو شاعر مویو کسی کو تحت سلطانی کسی کو بیگ در در کی میری مولا تیری مرضی جدر چاہی ادھر کر دے چالا تخت سلطانی ورکی او سلطلار گسو فکر کی ستاق وخدا تو دل ملک منتشا ورگے بادشاہی دی دنیا چالا چید خوخشی او اخل بادشاہی دی دنیا چالا چید خوخشی الملک مراد دنیا بادشاہی وَتُعِذُّ مَن تَشَاءُ عِزَّت منگے چالچ دی خوخشی او تزلیلہ کے چالچ ستا خوخشی بیادک الخیر ستا لاس کی دی نفع نقصان یو دا ازداد ذکر کا خیر او بلے پی قیاس کے شر ستا لاس کی دی نفع نقصان او یقیناً یہ تپار سبحان قدرت والا تو لیو لیلہ فی النہار داول توحید ذکر کرا نو دلیل پہ ذکر کرو
تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير بالدليل تولج الليل في النار دنگه شپی لگا پرس کے او دنگه راز لگا شپا کی دو مطلب دی یو مطلب دا چه شپا بوزنو رد راولی رد بوزنو شپا راولی ادویم مطلب دا دی کل شپا اودا کی او کل رز اودا کی و تخرج الحیا من المیت او پیدا کے تو جوندے دا مڑینا او پیدا کے تو مڑد جوندینا یہ کو ظاہری مطلب دے تخرج الحیا من المیت پیدا کے تو جوندے دا مڑینا دا گائنا چرگڑے پیدا کے و تخرج المیت من الحی او باسی مڑد جوندینا دا چرگنا گائے یہ کو ظاہری دا مطلب دے خود دلتے دا حیات دا مراد دے حیات دا روح نو مراد دا دے وَتُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيِّتِ پیدا کے دا موحد مشرکنا او پیدا کے دا مشرک دا موحدنا موحد مشرکنا پیدا کے لگا ابراہیم علیہ السلام دا آزار نے پیدا کرے ہو او پیدا کے دا مشرک دا موحدنا کنان دی دار دنونا پیدا کرو او حیات اصل حیات دی روح دے لگا سورہ انعام آیت نمبر 122 گو رہی سورہ انعام آیت نمبر 122 یوصل دو اجتماع اتم سپارہ ومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس آسو کے چلوی مر جوندے گمگا لارا بیلم دا قرآن وجعلنا له نورا يمشي به في الناس او گردل منگا دلن رنا چیزی پدے رنا سراب میں خلقو کی وجعلنا له نورا يمشي به في الناس وگردل منگا دلرنا نزیب دیرنا سراب من خلقو کی دارنگی سورہ فاتر کی دو اجتماعات کی حیات دروح ویلوے اوغم بیا تفصیل کرو وَتَرْزُقُ مَنْ تَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَابٍ اور رزق ورگے چال چید خوشی بھی حسابا لا تغد المؤمنون الكافرین اولیاء اس بلا خبرہ تحدید مومنانو تا پا موالات دالی کتابو رٹنا ورگئی مومنانو تا چالی کتابو سر دوستی اولی کوئی مکوئی ورطرہ لا تغد المؤمنون الكافرین اولیاء ندنیوی مومنان کافران رب دوستائی بغیر مومنانونا ومن یفعل ذالکا چاچ دا کارو کو فلیسا من اللہ فی شیء ندے طرف دا اللہ نے بہیس دین کی فی شیئن بہیس دین کی سمطلب کافر سر دوستی جوڑا کرا مومنان دے پرے خودل فلیسا من اللہ فی شیء ندے طرف دا اللہ نے بہیس دین کی مومن پرے دی او دا کافر سر دوستی کے کافر دے خپل لے مومن دی دشمن دے نو کافر سر دوستی کے او دا مومن سر دوستی پر خود دا فلیسا من اللہ فی شیء دا امام رازی کلو رئی امام رازی دا کلی نمو رئی یو باندی چی راگے رئی تا نو باندی چی سرے چه دا باندی نراشی خار تا نو دے تار سے ناشنا لگی نگا بانڈا کی خود سے نہیں ہے غری سرے چه سامی تراکو سی دے اچتی خبیلی نگا دے دا گھٹ وعدتی نو دے وار نشکلے اچت کی گیا روانی نو باندی چی راگلے خار تا
نو په خار کې پکانای خرڅې دي پکونای غباري د چې هغه ولیده روای وسته چېرته هسې شی چې روای ستا ډېره سپکه وه دله یې ډېر خوند ورکړه چې دا به ځان سره کلي ته وړم وایې وسته ترخ کې نیولې ده او خوند یې ورله ورکړی لږ لږ زور ورله ورکوي او پسته وه ترخ کې غباره نیولې ده او لږ لږ زور ورکوي روان دی په دې کې هغه غباره چې وه د هغې خوله وسپړدی شوه د هغې نه هوا ووته چې هوا ترې ووته دی ګوري چې هغه شی څه شو ځان څنډي چې ځان یې وڅنډه ویې کتل کته هغه پوکڼه یې پرته وه هغه وړه غوندې پرده پوه شو چې خو دا وه هغې راواغسته او داسې نیولې ده او خلکو ته وایي ایها المسلمون ایها المسلمون ببلدره هل وجدتم بمثل هذا شيء ودره مسلمانانو دا شی هم لیدلو چې دوره غټ پټو ایمان پکې نه و دوره غټ پټو چې لږ زور مې ورکړ هېڅ پکې نه و ایها المسلمون ببلدره هل وجدتم بمثل هذا شيء ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء چاچ دا کار وکړ نه دی طرف دا الله نه بیس دین کې الا ان تتقوا منهم تقا مگر که ځان ساتئ د دوی نه په ځان ساتلو باندې چل ولکې ځان ساتي ځان دې نه بچ کې د شر نه د فساد نه نو خیر د دنیا دارالاسباب دی او بدی دنیا کے اسباب استعمالول دی نو کا اسباب استعمالے او زانی د شر نه بچ کے نو اسباب استعمالول اغا پتا باندشتے سورہ مائدہ آیت نمبر 51 نگو رئی یو 50 انتم وئی سورہ مائدہ آیت نمبر 51 یا ایوہ الذین آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء بعضهم اولیاء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم سوچ دوستی اگرا دئی سرستا سنا فإنه منهم غد دین دے من شبہ بقوم فهو منهم ومن کسر سواد قوم فهو منهم چاچه ځان د چا په شان که هغه یې نشمیر شو چاچه د چا ډله زیاته کړه نو هغه یې نشمیر شو ویحذرکم الله نفسه یری الله تاسو د خپل ځان نه وإلی الله المصیر والله ته دې راتلل قل ان تخفوا ما فی صدورکم وایه ورته پیغمبره که تاسو پټو یا چې ستاسو سینو کې دي یا ښکاره ګو یغې لره نو پوه دې په هغې باندې الله او پوه دې په هغه باندې چې بره دي او چې ښکته والله علی کل شیء قدیر او الله دې په هر شي باندې قدرت والا یوم تجد کل نفس ما عملت او تخویف اخروی ورکوي یاد کا غرض چې بومیار یو تن هغه چې کړو د نیکای مودر ښکارا هغه چې عمل کړو بد هغه مخار ویني تود لو ان بینها وبینه امدا بعیدا خو غیبه ده کاش به دې عمل د میانځ عمل د کې او د کې امدا بعیدا موږ ډیرا ويحذركم الله نفسه او یری تاسو الله د خپل ځان نه والله رؤوف بالعباد او الله نرمی کوونکی په بندګانو باندې الله ډېر مهربان دی قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني بلا خبر سلورما چې ترغیب ورګي اتباع د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته قل ان کنتم تحبون الله و پیغمبر اگه تاسو مینه گوی ده اللہ سرا
نو زما تابداریو کئی مین بہو کی تاو سر اللہ او بخنا بہو کی تاو سادو گناہون استاسو دا پیغمبر سر مینا دا اللہ سر مینا او دیو جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وی من اطاع امیری فقد اطاعنی ومن اطاعنی فقد اطاع اللہ ومن عصا امیری فقد عصانی ومن عصانی فقد عصا اللہ چاچه زما تابداری اکڑا زما دا امیر تابداری اکڑا زما تابداری اکڑا او چه زما تابداری اکڑا دا اللہ اکڑا چاچه زما نافرمانی اکڑا دا امیر نو دا زما نافرمانی اکڑا او چه زما نافرمانی اکڑا دا اللہ نافرمانی اکڑا حضرت شیخ القرآن پنیلو سائرین کی لکلی با نبی گفت ہے ازاد مطال کہ با امت رساب لطف مقال پیغمبر دا اللہ ہوئی چھو امت تا خبر ہو رسو با نبی گفت ہے ازاد مطال کہ با امت رساب لطف مقال ان تحب الالہ فتبیون نیست کارد مطابعات بیرون کتاسو دا اللہ سرمین کوئی نو زما تابداریو کئی نیست کارد مطابعات بیرون ہر کدر اتباع شد محکم فرد داخل جیب یحبب کوم سوچ پہ اتباع کی کلک شو نو باغ باند مہر دے یحبب کوم لگی دا قل ان کنتم تحبون اللہ وای پیغمبرہ کتاسو مین کوئی دا اللہ سرا نو زما تابداریو کئی مین بہو کی تاو سرا اللہ او بخنا باو کی تاو ستاد گناہون استاسو واللہ غفور الرحیم اللہ دے بہو کی مہربان وای پیغمبرہ اطاعتو کئی دا اللہ دے پیغمبر نو کواؤ دل فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ نو یاکی گواو ریدائی نو یاکینن اللہ منان قید کافرانو سرا ان اللہ استفا آدم و نوحا پینزم خبرہ جواب سالس داغا شبید نصاراو چدوی عیسیٰ علیہ السلام تا اللہ ابن ویلے یو جوابیو کو دا لفظ متشابہاتو ندے دا دی یو معنام دا بلا معنام دا نو ابن پا دو معنو رازی پا معنی دا زوی او پا معنی دا محبوب نو کہا اللہ ابن ویل دے خدا دا متشابہاتو ندے ابن پا معنی دا زوی ندے بلکہ ابن پا معنی دا محبوب لگا دا قریش جنکو باوی نانو بنات الطارقی نمشی علن نمارقی انو اگئی سے تاریخ ستوری لونا کو نوے خواہی منگے محبوبانیو دارنگی سورہ مائدہ کے راضی وقالت الیہود نحن ابناء اللہ واحباو نو منگ دا اللہ محبوبانیو ابن پا مانا دا محبوبو نہ پا مانا دا زویو دویم باب کے جوابو کو شدا 10 من البغات بغیم بینہم دادا انسان نے جوڑ کرے اللہ دو سرنا عیسیٰ علیہ السلام تا ابن ویلن دے اور دی باب کے دریم باب کے دریم جواب کئی تفصیلن او بدی کہ عیسیٰ علیہ السلام طول خاندان ذکر کئی چھٹول اللہ تا محتاج دی واجز دی وغی علیہ سنگا کے دیشی اول اجمالو کی اور بیا تفصیل شروع کی ان اللہ استفا آدم و نوحا یقینا اللہ چنکڑوا آدم علیہ السلام اور نوح علیہ السلام ابراہیم والا عمران والا العالمین بمخلوق خپل زمانے ذریتاً بعضها من بعض پدا سے آگی شدا اولادو بعض دے بعضونا واللہ سمیعون علیم اللہ دوری دن کے پوا اس تفصیل کئی او عبدیت دی عیسیٰ علیہ السلام کئی چھے عیسیٰ علیہ السلام او دا غمور اغا بندگان دی او اغا علیہان دی
اس قالت امرأة عمران کلا چوی خز عمران ورب زما ما نظر کړی تالا آغا چې زما په ګډه کې د آزاد نو قبولی کی زمانا انکا انت سمیع العلیم یقینا خاص دی اوریدون کے پوا د پاسه په کولی کوي چې د عیسی علیہ السلام نیا هغه وی انکا انت سمیع العلیم سورۃ تاکیدات راړي ان راړ کاف د خطاب راړ انت سمیع العلیم انکا انت سمیع العلیم یقینا خاص دی اوریدون کے او دی پویا پارس نو کله چې اوزی ګول دی لران وی دی ور بزما ما اوزی ګول دی لر جنای والله علم والله خپو پاچ دی اوزی ګولا ولیس ذکر کلونسا یا دا کلام دی د الله تعالی یا کلام دی د ام مریم نمانا دا چې کلام دا الله شي نمانا دا ولیس ذکر کلونسا اللہ ان دی نارینا بشاند دی زنانا الانسا دغا زنانا لیسا ذکر کلونسا ندی نارینا چتاکم گفتا کلونسا بشاند دی زنانا سمطلب دی جنانا دیر زوانان قربان شا دا با دین دیر خدمتو کی دی جنای پشان الگ کلکی دیشی دیا یو مطلب دا دے ولیسا ذکر کلونسا اللہ ان دی نارینا پشان دی زنانا باندی او دین مطلب یا قول دے دا حضرت مریم دا مور نواغیوی چه ما خواهلک وقتیم چه بیت المقدس خدمت بکی دا خو جنای دا او جنای دا الگ سرکل برابری ولیسا ذکر کلونسا بیا کلام کی قلب دینی لیسا الانسا کا ذکر چه خزا دا سڑی وند نشی که دے ما خواهلک وقتیم وَإِنِّي سَمِّيتُهَا مَرْيَمَ او ما نونگی خود دیتا مریم او دا پناہ غارما دل رب تاباندے او اولاد دل شیطان رٹلی شوینا یو حدیث کرا دی ما من مولود اللہ ویسر من نل شیطان اس یو بچے نیو ماگر آگا تیری گی ٹونگی شیطان دا غیسا مطلب نو سو کوئی چھ بچے پیدا شی نو شیطان پی چونڈائی لگئی نو اگا چگوئی دا خبران ندا دا نظر مانا وسوسا دا نو اگا مانا دا نشتا یاو بچے اللہ ویسرہو من نظر شیطان مگر دے چگوئی دے وسوسی دا شیطان میں وجنا شیطان و دا وسوسا چاہی خود صرف حضرت مریم او داغی زوی تے وسوسا نوا چولے فتقبلها ربها بقبول حسنین نو قبولا کا دل رب دی بقبلو خیستا او زرغن اکڑا دل رب زرغن خیستا وکفلها زکریہ او زموار شدی زکریہ علیہ السلام داولی زکا بیت المقدس کی دغا وقت کی دیارس انبیاء علیہ السلام نو دائی خو یو تاوالا کولا چداز بیت المقدس خدمت با کئی نو اگئی پیس کو آچو چکم یو بے ذمہ داری نو اس دا حضرت زکریہ راو خوتو او دائی دا ماسی خاوندم کی دا نو محرمی امو وکفلها زکریہ زموار شدی زکریہ علیہ السلام نو ہر کلا چھ داخل بشے بدی باندی زکریہ علیہ السلام کوٹا گئے تا او بے مندو دو دیسا خوراک مفسرین وی بے موسم میں بپراتے ہوئے قال یا مریم انا لکی هذا وی حضرت زکریہ و مریم انا لکی هذا دکم زائنا تال راغلی دیتا وی حضرت مریم و من عند اللہ
دا طرف دا اللہ نا ان اللہ یرزقو من یشاؤ بغیر حساب دا پاسا پی دو لکھا یقینا اللہ رزق ورگئی چالے چھ خوشی بھی حسابا ہونا لکھا دا زکریا ربا نو بداغا وقت کی فریاد اگر زکریا علیہ السلام اللہ تا داولی ناشنا کاری ولی دو چھ بے موسم میوی پرتیری نو زکریا علیہ السلام زیه نو وی اللہ تدیل بے موسم میوی ورکول چی نو مالم بے موسم زیه را کول چی نو اللہ چی ورکی نو بڑاگانو لے ورکی زکریا علیہ السلام دا سلو کانو او خزر دا اتیاو کانو او اللہ واللہ زیه ورکو میرا ڈاکٹر دے الٹرا ساؤنڈ نو ڈاکٹر سیب لا یو بابا و بایرالل دا بای گیڑا پر سے دلیوا نو ڈاکٹر سیب دیو دل الٹراساؤنڈ نو کچھ رسولائی دا سشے دے بابا بار سالو سرناستو ابای ترخا غونیوا نو ابای دن لڑا اگولا الٹراساؤنڈ نو کو الٹراساؤنڈ ایکس رئی اگی سارا پتہ لگی گیڑا کے بچے دے نردے جنائے دا چھ الٹراساؤنڈ ہوگا نو ڈاکٹر سے گورتوی چھے بھائی دا خستا پا گیڑا باندے حمل دے بچے دے اگی ہاں بچے دے آو جوڑا بھائی را کدر شو الٹراساؤنڈ مشین نا او چپلے راوا غستا بار رالا پا بابا را باند نکلوی ساڑی دینا شرمون لے اکڑالا وَكَفَلَ زَكَرِيَّا كُلَّمَا دَخَلَ عَلَيْهَا زَكَرِيَّا الْمِحْرَابَ وَجَدَ عِندَهَا رِزْقًا فِي مُنْدَ دِسَغَ خُرَاكَ قَالَ يَا مَرْيَمُ أَنَّى لَكِ هَذَا يَا مَرْيَمِ كَمْزَنَ رَاغْلِي تَعْلُرْدَا نواغیوی ومن عند اللہ دا طرف دا اللہ نا ان اللہ یرزقو من یشاؤ بغیر حساب ہنالک دا زکریا ربا دغا وقت کی فریادو کو زکریا علیہ السلام اللہ تا ویوارب زما حبلی من لدن کے ذریتن طیبہ اللہ وباخی ماتا دخل طرفنا اولاد پاک انکا سمیع الدعاء یقیناً تو قبل ان کے دعا گانو تاوریدون کے دعا گانو سمیع پمانا دا اوریدون کی امراضی او پمانا دا قبل ان کی امراضی دا پاسا بھی تینو لکھئی انکا سمیع الدعاء یقیناً تو قبل ان کے دعا گانو فنادت الملائکتو نو آواز اگر دا فرشتو او دے اولارو چی موزیکو کو ٹھگائی کے نو فرشتو ورطوی ان اللہ یبشرو کا یقیناً اللہ سے رضر گئی تالا پیاہیا باندے تصدیق کروں گے بوک مردہ اللہ و سیدن و سردار بوی و حسوران او پاک باز بوی و نبی من صالحین او پیغمبر بیدنی کانونا اللہ دا اللہ زیر در کئی او دا سی زیر بدر کی چھ پاک ساک بھئیو قالا رب اللہ یکون لی غلام نور زکریا علیہ السلام و رب زما سرنگ رشی مانوالک وقد بلغتو من الكبر وقد بلغنی الكبر اور تاکی سرار رسید لے مات بڑاوالے وامراتی آکرنا خزم شنڈا اللہ سے بڑھائے ماں او خزم شنڈا را زمان بزی سن کی یعنی زبا زوان شن او مالا بزی را کے خزم میں زوان شی او گنا بدی بڑھاوالی برا لزی را کے زمان بچے سن کی سورہ شورا آیت نمبر یو کم پانزوستمو گو رہی سورہ شورا آیت نمبر 49 یا بولو من یشاؤ انافا
ويهب لمن يشاء ذكورا چاله چې الله خوښي نو لونه ورکوي چاله چې الله خوښي نو زامن ورکوي او یزوجهم ذکرانا واناثا ويجعل من يشاء عقيما چاله جوړه ورکوي لکانو جنکای ويجعل من يشاء عقيما چاله چې خوښي نو شانډي ګرځي چاله زامن ورکوي چاله لونه دلته وایي قالا كذلك الله يفعل ما يشاء نوی فرشتی كذلك خبرم دا رنگ دا یا دا رنگ بیت الله يفعل ما يشاء الله کیانا چه خوشی دا الله تبا دغسی بڑا بای خزبا دی بڑای او اللہ بزیه در کی قال ربی جعل لی آیا وی دوار بزما گردو مالا نخا نوی اللہ نخستا ہوئی ورد فرشتی نخستا دادا اللہ تکلم الناسا چه خبریوان شکول خلق سرا سلاست ایامین دریو رضی اللہ رمزا مگر بیشارا دل دی سلاست ایام ہوئی او سورہ مریم آیت نمبر 10 گو رئی آلتس ہوئی سورہ مریم آیت نمبر 10 لسم آیات قال رب جعل لي آية قال آياتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا خبروان شکول خلق سرا 3 ليال سويا درشپی برابر ال دشپی ہوئی مطلب دا دری رضی او درشپی واشکر ربک کثیرا او یاد اوار اور ستال ردی دیلو او باقی بیان و اللہ لا سارا و مازگر ہر وقت اللہ یاد اوار باقی بیان و اللہ لا مازگر و سار یعنی ہر وقت اشارہ دیتا چه اللہ در بعد نعمتون گئی نتدا اللہ شکریہ دیر آدھا کو چه اللہ در لفظیہ در گئی پہ دی عمر کے نتدا اللہ شکریہ دیر آدھا کو وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ کلا چوی ملائک و مریم ادرنی سنکتی ذکر گئی پاک دیب دی عیسیٰ علیہ السلام و داغت مور حوالی داغت نیا قول ذکر کر چھ دی عیسیٰ علیہ السلام نیا ہوئی اِنَّكَ أَنْتَ سَمِيعُ الْعَلِيمُ عیسیٰ علیہ السلام مور ہوئی عیسیٰ علیہ السلام نیا ہوئی انکا انت السمیع العلیم عیسیٰ علیہ السلام مور ہوئی ان اللہ یرزقو من یشاء بغیر حساب عیسیٰ علیہ السلام ما ہوئی زکریہ علیہ السلام انکا سمیع الدعاء ادرینش نکتی پاک دیت دی عیسیٰ علیہ السلام او داغت مور او دا 33 نکتی زکا چه عیسیٰ علیہ السلام دو 33 سال اچھت شئے دے اسمانو تا دریش نکتے پاک دیت دی عیسیٰ علیہ السلام وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ کَلَچُوِ ملائکو وَمَرْيَمِ إِنَّ اللَّهَ اسْتَفَاكِ یقین اللہ چونکڑی تا دپار خدمت بیت المقدس استفاکی یہ اولا نکتا کدا الہی نو دا ببل چاند چونکو دویما وطوحارا کی او پاکا کڑی تا دو شکل بدین کی نو کدا الہی نو دا ببل چاپاکو واستفا کی علا نساء العالمین دویما نکتا او ورا کڑی تا پا خزود مخلوقات نو کدا الہی نو دا بد خزونو خو الہی دے سالورما یا مریم ابنتی لربی کی و مریم حاجزی کا و رب ستاتا نو کدا الہی اندی ببل ربو وزجودی پینزما سیدہ گوا اللہ تاشفدما ورگوین راکعین رکو گوا سرد رکو گون گنا نو کدا الہی دی ببل چاہتا رکو سیدی کولی ذالکا من انباء الغیب نوحی لیکو
نقطه صداقت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم او نفی د علم غیب کئی د پیغمبر پاک نام چه تا تا پتا نوا من در تواهی اکڑا انباء الغیب در تاوشو یو د علم غیب او یو د انباء الغیب دی دوارو کی فرق دی علم غیب چه د غیب و علمی ورسرا دا بغیر دا اللہ نبل چال نشتے یو د انباء الغیب خبر اول پا غیبو چه اللہ وحی راولی کی او پیغمبر خبردار کی اغیتوی انباء الغیب اللہ دا چاپ زرکی او خبر آواچی داغو اس بس کے لیے الہامو کی ذالکا من انباء الغیب نوی لیکو دا خبرو غیبو ندی وحیکو منگر دی تاتا وما كنت لديهم نتو سرا إذ يلقون أقلامهم كل زغرزل دي قلمنا أيهم يكفل مريم چکم یاو دینا زموار بشید مریم دا وما نکتا أيهم يكفل مريم زکا اس کیا چو أيهم يكفل مريم نکدا علاوه دو دی ببل سو چا کفالت کو وما كنت لديهم إذ يختصمون انو دیسرا کلاچ دی باس کو اس قالت الملائکتو کلچوی ملائکو اے مریم یقینن اللہ یبشرو کی زیر در گئی تاتا دا تم نکتا کدا الہی دل بلچا زیر ورکو بکلمات من پا حکم بادی طرف دا اللہ دا نام نکتا کدائی الہی ندیتا بلچا حکم کو اسمو المسیح چنون دبوی مسیح دا اللہ سما نکتا کہ عیسیٰ علیہ السلام الہ ہوئے نو اغلب بلچا نم کی خود چه اسمو المسیح عیسیٰ ابن مریم یو لسما نکتا عیسیٰ زید مریم ابن مریم ابن اللہ نویلے عیسیٰ ابن مریم دولسم نکتا وجیان فی دنیا والآخرہ مخوریز وی با دنیا والآخرت کی وجی منوتا مخوریز وایو مخوریز من دیتا وایو چه سکار پسی اولی گی نو غکار کئیو یہ وی دے مخوریز دے چه دفتر تے اولی گن بس کارو کی بلخواهی لیگه مگا کارو کی بعد بندم ما ٹکوری آج سکار پسی لیگی نو اس کار دا غد لاسا نکی وہ کلو نلا مولاو اینما وجی اولایاتی بخیر او تا کار پسی لیگی نو زن لبا کار گوری تو بے کار پسی لیگی او دے با کار سرطا نرسی منگ آغتا ما ٹکور وایو او چه کار او باسی کار داغد مخاکی نو اغتا منگا مخوریز وایو وی دا فلانے دیر مخوریز دے تاسو دا سوائی ہائے ہائے کلو کم وقت ہے رکا چخبلا جبازدہ کئی مخوریز ویتا ویو خبلا جبازدہ کوئی داریر ضروری ہے وجیان فی الدنیا والآخرہ مخورید ویب الدنیا والآخرت کی ومن المقربین دیار لسما ومن المقربین اویبت نزدیکان اللہ تا نکدے لاوین لے بلچاتا نزدیکی ویکلم الناس فی المہدی او خبر بگئی خلق سرپ زانگو کی سوار لسما نکتا نکدے لاوے نپدبت زانگو حالت رات وکاہلا نو ببودا والی کی پین لسما نکتا وکاہلا نو ببودا والی کی چھ بودا والی با درازی کاہلان بودا والی کی نو بودا والی اغاوے 500 کالو نبات شروع کی یا شپیتونا آگین امخ کی زوانی ہو سلویخ تو 500 نبات بیا بودا والی شروع شی نو عیسیٰ علیہ السلام کو دو 3 شکالو چت شوئے دے
نو خلا زوانای کیو او الله وی فی المهد و کهلا زوانای بوداوالی کی بخبری کئی دا دلیل دے چی عیسیٰ علیہ السلام برازی ذکر پا آگے بوداوالی راغلے دے او اللہ ولی اجدے پا زوانای بوداوالی کی خبری کئی باز خلقو دا نزول عیسیٰ علیہ السلام نے انکار کرے اور بیا آغا منصوب کئی باز خلق مولانا عبیداللہ سندھی رحمت اللہ علیہ تا خدا خبر غلط دا داغی املا موسیٰ جار اللہ لکلے وا موسیٰ جار اللہ دا روسی او عالمو او دا دیر شو جبو ماہرو نو آغا درس کی لکل کول نو آغا لکلیو چے عیسیٰ علیہ السلام نزول نے انکار کرو خدا دا آغر آئے ہوا لگا زمان طالبان دی لکل کئی یو طالب دا زان نبا کے سولی کی زمان درس لکی ازان نے سولی کی نخو زمان گا وینان ندا کنا دا مولانا عبیداللہ سندھی نظریہ داوا چی عیسیٰ علیہ السلام برازی دا قیامت دا مخی ذکر مولانا محمود الحسن داغ رسالہ محمودیہ او داغی شرح مولانا عبیداللہ سندھی لکلی دا عبیدیہ پاگا عبیدیہ کی اغلی کی چھتے عیسیٰ علیہ السلام درات لو انتظار ہو گئی کلا کلا اسی او خبر چاہتا منصوب شی دا عیسیٰ علیہ السلام درات لو مولانا عبیداللہ سندھی قائلو چاگا برازی وکہلن وَيُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ وَكَهْلًا خبر وگئی خلق سرا بزانگو بڑاوالی کی ومن الصالحین بی بدن کانونا قالت رب انا یکون لی ولدون نوی حورت مریم ورب زمان سرنگی بشی مال رب چھے ولم یمسسنی بشرون شپاڑ سما نکتا اور ندیو رائشو ما سر بندہ بندہ مال لاس ندی راوڑی نسنگا بزمان زیوشی کذالکی نوی ورد فرشتی دارنگی بھئیتو اللہ یخلق ما یشاء کذالکی بلا نکتا کذالکی دارنگی بھئیتو اللہ یخلق ما یشاء اللہ پیدا گیا چھ خوشی دے اللہ کلا چھ فیصلو کی دے اوکار بے شکا وہ یغید موجود چن موجود چھی وَيُعَلِّمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةِ وَيُعَلِّمُ الْكِتَابَ وَالْلَسَمَ نُقْتَى وَبَغَيْدُ تا کتاب وَالْحِكْمَةِ ادلسم نقطہ اور بگی درنا پوا والتورات والانجیل اور بگی درنا علم تورات والانجیل ورسولا الى بنی اسرائیل نلسم نقطہ استاد وید پار بنی اسرائیل اوائی با انی قد جئتکم بآیت من ربکم شلم نقطہ زر عالم تاستا پر دلیل طرف آد رفستا سنا انی اخلق لکم او زر جوڑو مستاسو پارا خلق پا مانا دا جوڑاولو نپا مانا دا پیدا کون کی ذکر خلق جوڑاولو انی اخلق لکم زبا جوڑو مستاسو پارا دا خٹنا پشان میں مارغ نو بوکے با اما پا آگئی کی نو شیبرا مارغ پا حکم دا اللہ فانفو فیہ زبا بوکے اما پا دی کی گورا دل دوئی فانفو فیہ زبا بوکے اما پا دی کی او سورہ مائدہ آیت نمبر 110 گو رہی یو صلی اللہ سم سورہ مائدہ آیت نمبر 110 ندل دوئی ہے وَإِسْتَغْلُقُ مِنَ الدِّينِ كَيَادِ الطَّيْرِ بِإِذْنِهِ فَتَنْفُخُ
فتنفخ فيها نتابع بوكي وباغي كيف تكون طيرا بإذني ندلدوي فتنفخ فيها او دلدوي فأنفخ فيه کله ضمیر د مذکر راړي او کله ورته ضمیر د مؤنث راړي ځکه مؤنث د په یو اعتبار مذکر د په بل اعتبار کله تنه تعبیر کی په هيئت او کله تنه تعبیر کی په توین نو د دې وجه کله ضمیر مذکر راړي او کله مؤنث فیکون طیرا بإذنی نشبه مارغ زما په حکم بإذنی یوشتما نکتا ستا په حکم نه زما حکم چلیگی وابرئ الاکمہ والابرص او دا بلا نکتا دوشتما جوڑون باز بإذن اللہ فیکون طیرا بإذن اللہ شبه مارغ په حکم دا اللہ داونی چی بإذنی وابرئ الاکمہ جوڑون بمو زادلون والابرص برگی مرز وحی الموتا بإذن اللہ او جاندی کمبا مڑولر پا حکم دا اللہ نو کاغا الہوے نو اگبا بإذن اللہ نوے اگبا بإذنی وے وَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا تَأْكُلُونَ خبرن بتاسو پاچ تاسو خُرَيّ او پاچ جمع کوئی بکورونو کے یقیناً دی کی دلال دی ستاف دپارا گئی تاسو مومنان ومصدقا لما بین یدیا او تصدیق کرونگے وے ما دا چمک کی زمان دی توراتنا وَلِيُحِلَّ لَكُمْ بَعْضَ الَّذِي حُرِّمَ عَلَيْكُمْ دروشتما نقطہ ومصدقا لما بین یدی من التورات نکدے الہی بین یدی ددنا مخیب بیابل سو سالرشتما نقطہ وَلِيُحِلَّ لَكُمْ بَعْضَ الَّذِي حُرِّمَ عَلَيْكُمْ او دیر پار را لگلے شوئیما چرواکما تاسو نو باغ دے آغسی زنا چھ بنشوی پتاسو وجہتکم بیعاد من ربکم پینزوشتما نکتا رالما تاسو بدلیل باندی طرف درف تاسونا شپگشتما فاتقوا اللہ واتیون ویاری گئی دا اللہ نا زمائی تاعتو کئی نو کدے لاوین دو فاتقوا اللہ نوی دو فاتقونی وی ان اللہ ربی وربکم فابدو نخب بغاخا ان اللہ ربی وربکم یقینا اللہ زما رب دے استاسو رب نو کدے لاوی نو دو بداوی فابدو دا اللہ عبادتو کئی ادوشتما نکتا نو کدے لاوی نو دو بداوی دا اللہ عبادتو کئی حاضا صراط مستقیم دا اللہ رنیگا نو کلا چولی دی عیسیٰ علیہ السلام دا دینا کارون دا کفر قال من انصاری الاللہ یوکم دیر شما نکتا نو عیسیٰ علیہ السلام سوک دے زمان امدادی دین دا اللہ تا نو کدے علاوے نو دو بداوی زمان امدادو کئی قال الحواریون نوی حوارینو نانو انصار اللہ منگ امداد یانو دین دا اللہ آمنا باللہ منگ ایمان راوڑ غپا اللہ وشاد بیاننا مسلمون گواشا پدی خبرہ چی منگ مسلمانان قال الحواریون حواریون سوکوی دا دو بیانو سوکوی دا ندا سے ندا حواریین دا پخوانو انبیاء علیہ السلام مرگر تا بے حواریین وی او دا نبی علیہ السلام مرگر تا صحابہ کرام وی فرق صرف دورا دے حواریین دا پیغمبر خصوصی مرگوی او حواریین وردزگوی چه حور وی سپین مخی تا او دا غی دا مخنا امرنا خطا نزگی وطا حواریین وی قال الحواریون نحن انصار اللہ اوے حواریینو منگا امدادیانو دین دا اللہ منگ ایمان راوڑ دپا اللہ وشاد بیاننا مسلمون گواشا پدی خبر آچی منگا مسلمانان
وربا زمنگا منگ ایمان راوڑے دے پا باندی چتارا لے گلے او تابداری کو دو پیغمبر فاکتبنا ما شاہدین اولی کے منگا سرد موحیدینو شاہدین یعنی بیان کن کی دو توحید موحیدین ومکروا ومکر اللہ او تدبیرو کا دی دا قتل عیسیٰ علیہ السلام او تدبیرو کا اللہ دخلاصول دی عیسیٰ علیہ السلام واللہ خیر الماکرین اللہ دے غرا تدبیر کا ان کو نا دی تدبیرو کا دا قتل دی عیسیٰ علیہ السلام او اللہ تدبیرو کا دخلاصول دی عیسیٰ علیہ السلام واللہ خیر الماکرین اللہ دے غرا تدبیر کا ان کو نا او دا دا حرق پر اس خلاف دا تدبیرون شوی دی سورہ انعام آیت نمبر 123 گو رئی یوسل دروشتم سورہ انعام آیت نمبر 123 وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ أَكَابِرَ مُجْرِمِيهَا لِيَمْكُرُوا فِيهَا دارن گردولی منگا پار یو کلی کی مشران ناغی مجرمان لیم گرو فیہا وما یم گرون الا بی انفسهم وما شورون دارنگی سورہ انفال آیت نمبر 30 پیغمبر پاک بارہ کی تدبیرون اکرل سورہ انفال آیت نمبر 30 وَمَكَرُوا مَكْرًا وَمَكَرْنَا مَكْرًا وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ دیر شمعات سورہ انفال وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ وَيَقْتُلُوكَ وَيُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ دی تدبیر کو استاد مرگ او تدبیر کو اللہ استاد اخلاصولو واللہ خیر الماکرین او اللہ دے غراد تدبیر کو ان کو نا دارنگی سورہ ابراہیم آیت نمبر 46 شپک سال ویختم سورہ ابراہیم دیار رسمی سپاری اخیری مخدیر وقد مکروا مکرهم وعند اللہ مکرهم تاکیق سرا تدبیرون اگڑیو دی تدبیرون دی وعند اللہ مکرهم اللہ سخاص زاد تدبیرون دیوا وإن كان مکرهم لتزول من الجبال انو ددیا تدبیرونا چجڑا کی دلیو دا غینا پشاند غلونو حق پرست دیو تدبیرونا کول خواہ حق پرست لکد غرو لارو ای چاہ خوزولے شو وَإِن كَانَ مَكْرُهُمْ لِتَزُولَ مِنُ الْجِبَالِ نو ددیا تدبیرونا چجڑا کی دلیو دا غینا پشاند غلونو حق پرست دیو مانا داوا وَإِن كَانَ مَكْرُهُمْ لِتَزُولَ مِنُ الْجِبَالِ تاکیق سرا وود دیا تدبیرونا چجڑا کے دلیو داغینا غرونا لولو تدبیرونے کول حق پرست دخبل خبرنا نوڑولی دغز سورہ نمل آیت نمبر 50 پنزوستما وَمَكَرُوا مَكْرًا وَمَكَرْنَا مَكْرًا وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ تدبیرو کدی تدبیر او منگا تدبیرو کد تدبیر دخلاصولو وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ او دین پوئی دل دار حق پرس خلاف دا بندوبستونے کڑی دی اس قال اللہ یا عیسیٰ کلا چوی اللہ و عیسیٰ علیہ السلام انی متوفیکا زپراخ لمتالا ورافیو گئی لیا متوفیکا دیر شما نکتا انی متوفیکا زپراخ لمتالا ورافیو گئی لیا یو دیر شما ورافیو گئی لیا اوچتم نزان سخا دو دیر شما ومتحرو من الذین کفرو
او پا حکومتا دا کسانو چی کفر کرده وجائل الذین تبعوکا او گردو ما کسان چی ستادی تابدار دا پاس دا کسانو چی کفر کرده تر وستر قیامت الی مرجعکم ثم الی مرجعکم بیا ما ترات الستاسو دی نو خبر بگمتا فاکم بینکم فیصلہ بگم ینستاسو کی پاغسکی چی تاسو کی اختلاف کو متوفی کا توفی مانا صدا پرویزیان راو لگی نو اغی وی چی عیسیٰ علیہ السلام غا وفات دے ولی زکا چی اللہ وینی متوفی کا زوجنم تالرا نو عیسیٰ علیہ السلام اغا وفات دے شیخ القرآن اللہ دی برحمت الاولی گی ویاغا ظلم مدرسہ ما جوڑولا نو پا غرز باندی مزدور نو نو ترکانوی زبا چھوٹی حکم ماو تری چھوٹی سلا کے ویجی دا گٹا خطا براکول واری مزدور شتینا ما چی زبا درکم اغرزو که ما سمتو دران لکو نو جماعت سین که ما کٹی خیو دوات پروتو قلمو او کاغذونو میخی و قرآنو نو ما سمتو درانم لکو نو ما با ترکان پا زرزر گٹی پا کوازا کی خودی دو دری ٹاٹکی با میڈکل اگا با میوتا کی خودل اگا با چی اگا خلاصول نو زب ارالم زبا کینا سما با لکل کول پدی کی او سڑے راگے سپینی کپڑے اچولی خموازہ سڑے خکاری وی اگر آگے دے پیزار زائی کی اولار دے رو دن نراغے چه دن نراغے نو چه کلا زب پاسم راش در سوشو ما چارا گفتا کورا ما ملمے بے آو کٹ کے کین آزاد سے ویدہ چه ترکان لپاسے دم ما با گٹے و خطا آگتا کی خودل نو دو زماغ کاغذون راواغ سر دا سے بے قتل دسلی کلی دی و ما زان ناغر دا کرے ہو یو خساعت چه تیر شو ویده ما تاوی چه زغطا تاریان شو ما اولی وی یو طرف تا خو اغلا گٹے و خطا ورگے و دا سی تکڑے چه پا یو ساتھ کے و تکوازا ڈکا کی او بل طرف تا راشی نو بیا دیز آئیکینی او لکل کے لکل چکینو دا سی لکی عربیون دا سی لکی او لکلم دا سی که چه زو تاریانیم چه دا خود دیر سوچ سمجھ واری او تی دا سی زر لکی اما جبا دا اللہ میرا بانی دنو اما تیوی چیزو دربان قاضی ما او دلتی مخپلوان دی پنپیل کی نزا غی کر راغلے ما نو غیوی چلد زمانگا مولانا صاحب دے او خلقو تا قرآن غی نمانی چیزتا ہوئی نما خو ما خوی مولانا صاحب بھئی چیت پاک سا ناس بھئی اسپینی جامی بھئی او لحیم شاہیم بھئی او تچ میولی دی تبل شانتی یرا یو کار نگے ما چیسا ویچه دربان تراشه و زمان ملمشه نو آغا زمانه که خوب ما دا غختر چه سوک دعوت را کی چیزلار شما بیانو کم نو ما دوی دربا شما رز مقرر کرا او با آغا رز باندی زد دربان دلالم دو دربان آغا وقت که نوابی وا لا پاکستان کے داخل کرے پورا نو نوابی وا ویزلالم دو دربان نواب سردے قاضیو وی منگا مازگر کے دا صداق باغ وغیتا ہوا تو نواب سے گمراہوتے ہو نواب سے تدا قاضی سے گوئی چھ دا دیر خواہ علم دے تلقوانای تے مگورا دا دیر خواہ علم دے لگا نواب سے گوئی چھ لکینو نا ما کی بنو کنا
من راسی کرسائی کی خود او کی ناستو نواب صاحب چو اگر پرویزی نے متاثر ہو نواب صاحب ما تو ہوئی چیز عیسیٰ علیہ السلام بارہ کی سے خیال لے ما عیسیٰ علیہ السلام اللہ کو چت کرے ہوئے ابیا برازی ما تو ہوئی چی قرآن کے خواہ اللہ ہوئی چی مر دے ما کم زائدی یہ قرآن کے نوی چی انی متوفی کا ستامروما ما وردوی چی توفی مانا مرگ دے بے آو ما وردوی چی نواب صاحب که دا خبر صحیح شی نستا اولاد بطول رامیان چی او خزا بطلاق شی بیولی ما ذکا چی قرآن کے اللہوی هو اللذی یتوفاکم باللیل دا اللہ غزاد یتوفاکم باللیل اس وقت مانا مرگ کے چمڑی تاسو لردش پی نو چی سڑے ودشی نو اگا مرشو نو چی مرشی نو نکاح مات شو نو تا سار نکاح تا زکڑے وی نواب سے باریان شنو اما تا نکاح تا زکڑے وی نا اما خستا خطول اولاد رامیان پیدا کی او نکاح دے مات دے وی او ساتھ غلے او آریان شو ما توی چی بیاسه مانا ما چی توفی ہر زای مانا مرگ نده توفی بنیادی طور پر مانا ده پورا اغسطو اغزو شیئی وافین اغسطل ده شی پورا لگا عرب ہوئی استوفیت الدینا ما پورا واغسطا قرضا چه سورا قرضا می پیوا ما تی خپلا ٹولا قرضا واغستا استوفیت الدین ما تی قرضا پورا واغستا نو توفی پا مانا در پورا اغسطو و دلتی اللہ انی متوفی کا ز پورا اخل مطال را نو پورا با علاو توفی متوجه دے کتا او کئی عیسیٰ علیہ السلام دے نو عیسیٰ علیہ السلام پورا اگر روح او بدن دوار دی کہ صرف روشی نو اگر پورا ندے اگر نمگڑے دے اللہ و عزتا پورا اخلم یعنی روح او بدن دوار سر دے علم نو عیسیٰ او وربسی وی ورافی او گئی لیا دائی بیان دیواوی بیانیا قاضی صاحب تا نواب صاحب ویو چه تا خو منگا دا سی نو پوه کری نو آغا واتاوی چه ما خو زکا در پسی دیر آوسته ہو کنا چه ما نشوی پویا کنی در پویا کری نواب دربان آغا تو باو یاستا اوی ادمان تروسا پوری خیال غلطو توفی انی متوفی کا ز پورا اخلمتا تا چی چاہتا وائی ترالی ناگی دا مطلبی چی روح دے راگے یا آواز بدن دے راگے نب ترالی یعنی روح و بدن دوارا غالل دل دی متوفی کا پورا دے اخلم یعنی روح و بدن دوارا اس قال اللہ یا عیسیٰ گلا چوئے اللہ و عیسیٰ علیہ السلام انی متوفی کا از پورا اخلم تعالی ورافعک الیا و بیانیا او جاتو مدد زان سرا و متوحرک من الذین کفروا او پاکون دیدا گسان چی کفر اکڑے دے و جائل الذین تبعوکا او گرزوما گسان چی تابدار دیستا دا پاسا دا گسانو چی کفر اکڑے دے تو غستر قیامت پہ ادوار دا دلیل دو حجت ہمیشہ وہ بے غالبی جسوک تابدارو دا عیسیٰ علیہ السلام سمہ لئی مرجعکم بیا ماتا رات لنستاسو دی نو فیصلہ با حکمان مینستاسو کی پاغس کی چوئی تاسو کی اختلاف کرون کی فاہم الذین کفروا تخفیفو نو چاہ کسانی چی کفر اکڑے دے سزا بورکما دیل سزا سختا دنیا و آخرت کے
وما لهم من ناصرين ونبيد إلا إمداديان وأما الذين آمنوا بشارت اور چاہ کسان جی ایمان راوڑ دے عمل کرے نیک پورا بور کی دے لرا جنود دیو او اللہ مینان نکید ظالمان سرا ذالک نتلو علیک من الآیات دا بیان دے ولست من دے لرا پتاد دلائلنا وذکر الحکیم و دا بند محکمنا ان مسئلہ عیسیٰ ان اللہ کمسل آدم بے شکا یقیناً صفت عیسیٰ علیہ السلام بنیزہ اللہ پشاند آدم علیہ السلام دے خلقہو من تراب دردر شما نکتا خلقہو من تراب پیدا کرے دلر دخاورنا بیاوی دتا موجود شنو موجود شیئے آدم علیہ السلام دخاورنا پیدا کرے یہ بے پلارے پیدا کرے نو عیسیٰ علیہ السلام دے بکینہ پیدا کر بے پلارا الحق من ربک حق ثابت دے طرف در افستانا فلا تکم من المنترین مکیگت دے شک انگنا پاک دیت دی عیسیٰ علیہ السلام کی فلا تکم من المنترین دار خطاب دے قسم دے کنائینا دانا چی پیغمبر شک کو خو خلقوی لوری تے اوران گوری تا تے اورو مخاطب پیغمبر دے مراتب نور خلق فمن آجگ فی اس مباحلہ شپاگما فمن آجگ فی نسوک جگڑ گئی تا سرا پدی کے پدی عبدیت عیسیٰ علیہ السلام کے پس آئینا چراغتا دلیل راغتا تا علم فقل تعالون وانتوارا شیئ چھ مباحلہ کو نادو ابنانا و ابناکم رو بغوارو منگا زامن زمنگا و زامن ستاسو او خزی زمنگا و خزی ستاسو من با بخبلا امراشو تاسو امراشی سن من ابتحیل بیا با عجزیو کو اللہ تا یا بیا با اللہ نا تقارو دو اللہ نا ابتحال نشینو مانا لانت غفتل چه با حالا نشینو پا مانا دعا کولو دعا مطلبون یو دی دعا باوگوارو او لعنت باوگوارو پاگا چاچا دو غزنی فنجعل لعنت اللہ علی الكاذبین ومگر لعنت اللہ بدر جنو ان هذا لهو القصص الحق یقیناً دا بیان دے رشتیا دا رشتیا بیان دے ان هذا لهو القصص الحق یقیناً دا بیان رشتیا قصص پا مانا دا بیان سورہ یوسف کے انبیاء راضی نانو نبسو علیک آسر القصص دانا چھتو آئے بیانو پتا خیستا کیسا کیسا میں مڑا قصص دے قصص بیان دا کسی جامع قصص راضی قصص نرازی نو خلق مانا غلطا کئی خیستا کیسا خیستا کیسا نرے اللہ قصص دے بیان دلتا ہم قصص بمانا دے بیان باندے اِنَّا هَذَا لَهُوَ الْقَصَصُ الْحَقِّ یقیناً داد بیان رشتیا وَمَا مِنْ إِلَٰهٍ إِلَّا اللَّهُ خلاصہ داول توحید بتفریق را وَمَا مِنْ إِلَٰهٍ إِلَّا اللَّهُ چہر کلا طول محتاج دی عیسیٰ علیہ السلام نیا ہوئی اِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ عیسیٰ علیہ السلام موروئی ان اللہ یرزقو من یشاء بغیر حساب عیسیٰ علیہ السلام ماوئی انکا سمیع الدعاء عیسیٰ علیہ السلام وئی ان اللہ ربی وربکم فعبدوه هذا صراط مستقیم ملائک وئی كذلك الله يفعل ما يشاء كذلك الله يخلق ما يشاء شرک لطول محتاج دی وما من الہ الا اللہ نشتے حاجت سر گونگے بغیر اللہ نا وإن اللہ لہو العزیز الحکیم او یقیناً اللہ اندے غالب حکمت والا
فإن تولوا كواردل فإن الله عليم بالمفسدين يقينا الله دے پوپ مفسدینو اولا ایسا صورت ختم کا اوغا دری بابونے ہوا ہر باب کی دعوت توحید ذکر کولا اور جواب کو دو شبید نصاراو اول باب کی جواب کو دا لفظ دے متشابہات ہونے دے کہ اللہ ابن ویدے کو ابن پمانا دے معبود دے نا پمانا دے زوئی دویم کی جوابوں کو دار 10 من البغات دے اور دریم باب کی تفصیلی جوابوں کو دا عیسیٰ علیہ السلام دنیا دا مور دا ماما دا فرشتو دا عیسیٰ علیہ السلام اقوال ذکر کر اور دریل شکتی ذکر کر پاک دیت دا عیسیٰ علیہ السلام اور دا غد مور باندے